دیتا عالم نوی خواه عالم نی سنڈی در تا آچو مپیزوان سیلاب دا دهریت شپ دے ملک را روان خوز منگا پخوانا یو ٹکے دے وی پا علمیت کی دے شک نشتا خود تقریر دی جوڑو پڑھ لے پا خطات مانی مشہوری ولی خط لستے جبال العلم مانا کی پا ما متاع الحیات الدنیا ندے جند دنیا دا دا مضاف الیہ مانا دا حالانکہ دا موصوب صفت دی پا ما متاع الحیات الدنیا پس ندہ پیدا دا جن ہس جن چی نجدی قل اعوذ برب الفلق پنائی وارم پر رب دشلون کی خدای خجی دا سمانا دا پر رب دشلون کی قل اعوذ برب الفلق دا رب خپلشلون کے دے نو پر رب دشلون کی خوبیہ مانا دا ہے کہ رب جدا دے شلون کے جدا دے فما متاع الحیات الدنیا دی الفاظ و دا معنی غلط مکوئی خواہ دلتا اکثر مولین معنی کئی ندا چکا پیدا دا جند دنیا دا جند دنیا دا دا مضاف الیہ معنی دا او دلتا موصوب صفت دی غلام و زیدین دا دا اضافت معنی دا رجول عالم موصوب صفت دی چه دا موصوب صفت سڑے پا مضاف الیہ سکئی دا مضاف الیہ معنی پا موصوب صفت سکئی دیتا عالم نوی خواہ عالم نی سنڈی در تا آچو مپیزوان سیلاب دا دهریت شپ دے ملک را روان خوز منگا پخوانا یو ٹکے دے وی پا علمیت کی دے شک نشتا خود تقریر دی جوڑو پڑھ لے پا خطات مانی مشہوری ولی خط لستلے نشی ایسی علمیت کی خوی شک نشتا دے پٹکے غٹ تڑ لے دے خلقو توی مفتی صاحب دے جی پوشل جبال العلم دی آوازونا خودی روچت دی جبال العلم دا علم جبال جی پٹکی دیر مزیدار دی اوچت خلق دی خلیکینا دا ترکیب اضافی و دا ترکیب توصیفی معنی کہ فرق نشی کولے و جبال العلم معنی کی فما متاع الحیات الدنیا ندے جند دنیا دا دا مضاف الیہ معنی دا حالانکہ دا موصوب صفت دی فما متاع الحیات الدنیا پس ندہ پیدا دا جن ہس جن چی نجدے دے فما متاع الحیات الدنیا فی الآخرہ قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الفلق پنائی وارم پر رب دشلون کی خدای خجی دا سمانا دا پر رب دشلون کی قل اعوذ برب الفلق دا رب خپلشلون کے دے نو پر رب دشلون کی خوبیہ مانا دا ہے کہ رب جدا دے شلون کے جدا دے آقا دا فالق مانا دا فالق الاسباحی اللہ فارق الاسباحی اللہ شلون کے دا سبا دے شپیوشلو دا سبا اتراویستا دا فالق مانا شلون کے دے او دا شلون کے چوک دے اللہ او چه دا رب الفلق مانا دے وکڑا چه رب دا شلون کے دے نو رب جدا دے شلون کے جدا دے دسی مانا چه رب دشلولو دے پنائی غارم پر رب دشلولو آغا رب چه شلول کی پوشول خبر مانی نو پما متاع الحیات الدنیا فی الآخر الا قلیل سورت یونس لگ روالا ہوئی خجی سورت یونس آلتا ذکر کئی قل لو شاء اللہ ما تلوتو علیکم آیات نمبر
شپاړسم ورته ووایه پیغمبر لو شاء الله چې الله غوښتلی ما تلوتو علیکم ما به دا قرآن نه وی لوستلی په تاسې ورپسې معنی کې ولا ادراکم او نه به ما پوی کړی وی په دې قرآن باندې دا معنی کول چې نه به ما پوی کړی وی دا خو د جاهلانو معنی ده چې نه ما پوی کړی وی په دې قرآن باندې دا ادرا تاسو ګورئ چې د ادرا څه صیغه ده دا ادرا د متکلم صیغه ده د دې متکلم چې راځي ادریتو ادرینا راځي او یا ادری ندری په مضارع کې راځي او مجرد دریتو درینا راځي دا ادرا چې ده دا کم د متکلم کم ځای کې صیغه ده چې سړی معنی کوي چې ولا ادراکو نه به ما پوی کړي وی تاسو په دې قرآن باندې دا خو د متکلم معنی ده معنی کوي او دا د متکلم معنی نه ده دا ادرا د غایب صیغه ده ضمیر پکې راځي د الله ته او د الله ذکر مخکې شوی قل لو شاء الله دا الله لفظ مخکې ذکر شوی دی ولا ادراکم نه به الله پوی کړی وی تاسې په دې قرآن باندې دا د ادراکم معنی دا ده د ادراکم معنی دا نه ده چې نو ما تاسو پوهېږي جبال العلم جبال العلم د صحبه د علم جبال د غایب معنی کوي په متکلم سره نو دا جبال العلم څومره جبال د علم ولا ادراکم دا صيغه د غایب ده ادرا ادریا ادرو دا صيغه د غایب صيغه ده نو د غایب په صيغه د غایب د صيغه معنی په متکلم سره کول نو جی دا نخه د جبال العلم ده خجی قل لو شاء الله ما تلوته علیکم وتو پیغمبر که چیرته د الله خوښه وی ما به لوستل نوی کړي دي په تاسې باندې ولا ادراکم او نه به الله پوی کړي وی تاسې په دې قرآن باندې فقد لبثت فیکم عمرا من قبله او د دې معنی ده چې یا ایها الذین آمنو د دې معنی که یا ایها الذین آمنو هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی دا معنی غلطه ده یا ایها الذین آمنو هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی دی دا تاسو ټکي د کوم نه راوباسي آمنو صيغه د غایب ده آمنو صيغه د مخاطب نه ده د سنده چې یا ایها الذین آمنتم هغه کسان چې تاسو ایمان راوړی آمنتم نه ده آمنو ده نو دې معنی به دا کوئ هغه کسانو چې هغوی ایمان راوړی دی د آمنو به داسې معنی کوئ او دا د محاورې معنی ده چې موږ یې کوو یا ایها الذین آمنو ای ایمان والو ای مؤمنانو دا د محاورې معنی ده د لفظ معنی چې کوئ نو داسې معنی به نه کوئ چې ای هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی دی بلکې داسې وي چې ای هغه کسانو چې هغوی ایمان راوړی دی ښه جي نو حیات الدنیا الحیات الدنیا موصوف صفت دی د موصوف صفت معنی به کوئ ښه جي